دونه ظلم بیا ورسره نه کوړو. واړه مري مرو به مونږ ټول په دې میمان دی. خو داسې مرګ او بیا داسې حالات کې ملاوېده ډېره مشکله شي صیبا. قدر منو زیم ستاسو رو ستاسو ملګری ابراهیم جان پروگرام یادګیرنه راغلم جی باړه بیرې ته. او یو داسې واقعیت چې داسې به تاسو چېرته په زندګۍ کې هم زه ویم چې نه وي کتلی په زندګۍ کې څه چې په غیر ملکو کې به هم داسې چېرته نه شوي چې یو ماشومې سره دی دومره زیاتی وشي چې هغه دی اوس وزول شي. دا به تاسو په فلمونو کې کتلی وي د انډیا په فلمونو کې چې هلته یو انسان مړ شي نو هغه اوسی دی خو جی هغه مسلمان نه وي هغه کافر وي هغه د کفر تیر وي ځکه هغه سوزیږي. خو نن جی نن د یو داسې پرښتې خبره کیږي چې عمر صرف او صرف 2 کاله لري هغه پرښتہ چې هغې باندې لا د الله پاک حکم نشته هغه پرښتہ چې هغه مور او پلار نه غوښتنې هم نشي کولی هغه پرښتہ چې زه ورته دا ووایم چې هغه د خپلې سپېړې جواب هم نشي ورکولی او جی مونږ ظالمان را لږو نو څه کوو دغه ماشومه جی په اور سیزو دغه ماشومه په اور سیزو په هغه غور په کم غور باندې چې کافر خپل مړی سیزي په هغه اور باندې دغه بچیان سیزو. ډیر به تاسو کتلی چې ماشومانو سره رنگ رنگ زیاتی کیږي خو دا به ملانی اورېدلی چې چرته دی یو ماشومه په اور باندې ستی شي. رالم د ثوابې نه صرف په دې نیت باندې چې دی کاکا جی دغه آواز تاسو ته کیږدم خو یوازې دا زما ذمواري نه بلکې چې څومره هم الکترونیک میډیا دی که مشرق دی که خیبر دی که کیټو دی چې څومره هم زموږ ملګري دي څومره هم زموږ وروڼه دي نو ټولو ته به دا گزارش کوو سره د خپل مشر یوسف جان عثمان زه ټولو ته به دا گزارش کوو چې د دې ماشومې باره کې که ډېر نشی کولی نو یو 2 منټه کلیپ جوړ کړئ او صرف دغه انصاف وغواړئ چې کم از کم دغه ماشومې د پلار ته د انصاف ملو شي. د دغه مشر ډېر وخت نه نیسم ځکه چې نن د غم درېمه ده. یو څو شارټ خبرې به تاسو سره شریک کوم. دغه ماشومې عمر 2 کاله دی جی 2 کاله ماشومه و جی نن درېمه جی نن درېمه ورځ ده صحیح. څه کول چرته تله سیب بس والد سیب نه می پیسې وغوښتي ویل د ځان له ساخله ما د دې دکان نه هغه ورته پیسې ورکړي خو ماشومانو سره په لوبو کې مشغوله شوه ویش وی بیا چې ماشومان تی نور کور ته لاړه هغه دلته چرته دکان ته لاړه دکان کې ځان له ساغسته هغې نه پس داسې 15-20 منټ پس دې تپوس وکړو چې لیا کور کې بس هغې چې تپوس وکړو نو لیا نه وه نو مونږ خپلو رشتہ دارانو خپلو د هغوی نه رابطې وکړې هغوی سره هم رابطې وکړه ما ته کال وکړو زه پېښور کې ما ورته څنګه چل دی ویل دغه شان تلی یا تا سره د ما ورته نه نشته ما سره سیبه به زړه کې مې شک شو سودا مودا مې په ځای پرې خو راغم کلي ته چې کلي ته راغم سیبه دلته کې دی تلی وو په ډبېرې تاڼه کې عرضي رپورټ هم کړی وو ټول کلي کې اعلانات هم کړي وو خو ډېر مونږ کړی وو زمون کڑخ پریک د خواغ ماشومه باندې ډیر تکلیف تیر کړي او ډیر ماشومه واغه خو بیا چې دی دی نه روانه کړي دا غي باب هټ پیل شوی غي بدا تکلیف نی لیدري دا تکلیف پاغي نی لیدري ډیر ماشومه وا بډیر ډیر ماشومه وا ډیر وړه خبره باندې بدا غي زړه خپه کیدو ما به په غوسه نه کوله کور کې ما به په غوسه نه کوله ما ویل د دې زړه وړو کې لري اسینه چی سچل پیوشي سب دغه په کرانی شي سب پارک په کرانی شي سی با خو به چې گاڑی ته خجولی یا چې ار سنگه بوتلا خو به په بوتلو کې مړ شي دا دونه ظلم به ور سره نه کوړو واړه مري مرو به مونږ ټول په دې میمان دی خدا سي مر او بیا داسې حالات کې ملاوي دو ډیره مشکله شي سی با نن درې مورز د ډیر ستړی شوما ډیر ستړی شوما د شپې را له خوب نه راځي مونږ کې مې توجه نی شپې خوب به بسره شي خوب کې خو به د هغې چغې وي صرف خوب کې که نه خوب خو بیا نه کیږي یاره بس چې یو اړخ ته مخ واړو من و هغې ما ته وړې وړې خبرې را یادې شي تالا ما له پیسې مه را کړو خو ما د لاسه مه نیسه ما ورته ته به ما سره لاړه شي زه به تاله دا والم زه به تاله دا والم نه لالا زه در سره نه ځم ما له تروړه ما له تر وړه زه د کوره نوزم ما ورته ولې د کوره نوځ ما سره به ټول واړه ګرځي دا به د کوره چرته هم نه دا به ما نه یریده ما سره به بل ملګری ولاړو ما له به خوال هم نه راتله
قدرمنو دی مشر دغه وسلګو خبرې خدای راستي کې د ټینګي داسې حالاتو ته چې وګورو صرف دا به وایم چې دا هم جی پولیس والا به خپله کاروایي وکړي دوه ورځې پس په گرفتار شي درې ورځې پس په گرفتار شي هفته پس په گرفتار شي چېرته نه شي تختې د گرفتار به شي خو مینځ بل دی جی عدالت نه شي پاتې دی قانوني کاروایي هغه نه کیږي کنی که یو ته سزا ملو شوه صحیح نو خدای راستي که بل څوک داسې وکړي خو ما خو تاسو ته څو ځلې ووایي چې روانه روانه جی قانون سازی نه ده قانون سازی نشته کله قانون سازی وشوه فانسي نه پس سوال نه پیدا کیږي چې بیا یو انسان داسې کار وکړي خو زمونږ استاسو بد نصیبې دا دی جی فانسي چرته ده بس دغه پولیس والے دی جزانان چې منډې وي د ملزم ګریوان ته لاس رونیسي ملزم راټینګ کې گرفتاري وکړي ریمانډ واخلي دغه ټول کیسې وکړي هغوی ځان له داسې نه غلبیل کړي خو د افسوس مقام دا دی چې هفته پس هغه بیا زمونږ استاسو مخې ته ګرځي نو الله پاک دی داسې یو پلار بیا زمونږ استاسو مخې ته نه ودري تاسو نه چې څومره کیدی شي دلته راشي په دې مشر سر ودرېږي د ملاتړي وکړي او چې کوم پولیس افسران زمونږ دغه پروګرام ګوري نو صرف ټولو ته به دا ګزارش کوو چې ستاسو نه په تفتیش کې څه قسمه کامې را نه شي خپل ورور ابراهیم جان له اجازت ورکړې د لوی الله فاوان.